وي چې عرفات خو په سعودي کې دي او روجا چا سره ونیسو هغه جدا خبره ده خو عرفات چې کوم یادي د عرفات میدان جبل رحمت هغه دې ته وایي عرفات ورته ځکه وایي چې آدم علیه السلام او حوا وي مختلفو ځایونو کې کوز شوي وو دلته را یو ځای شوي وو عرفتو په معنا د پېژندګلو آدم او حوا دلته خپله کې تعارف کړی وو یا ابراهیم علیه السلام ته الله تعالی د حج تعلیم ورکاوه په دې مقام کې هغه وپېژانده معلوم شو ځکه ورته عرفات وي د حج یو اهم رکن دی او دریم ابراهیم علیه السلام چې خوب کاته د اسماعیل علیه السلام د ذبح کولو په هغې مقام کې په دریم ځل چې وکاته علم ورته وشو معلومات ورته وشو چې دا حکم د الله تعالی دی وایي زه پوه شوم ځکه ورته عرفات وي دا هغه مقدس مقام دی او دې ته جبل د رحمت وي یو د الله رحمت وي او دا د الله د رحمت غر دی دلته دعاګانې قبلیږي خصوصي دعاګانې ځان ته وکړئ خپلو بچو ته یې وکړئ او لږ به ورنږدې کېږو کوشش به کوو چې ګرمي ده زنانه هم دې راسره څوک پریشانه نه شي لیکن ډېر معظم او مبارک ځای دی د رحمتونو ځای دی د ګناهونو د عفو ځای دی زما د پیغمبر مهربان صلی الله علیه وسلم مبارک قدمونه پې لګېدلي دي په قرآن کې تذکره راغلې ده او د حج اهم رکنه او فرضي رکنه چې هغه په دې مقام کې حاضرېدل دي او یو پکې عرفات غر دی د عرفات غونډۍ ده او بل پکې هغه مسجد نمرو دا دواړه مونږ وکتل خصوصي دعاګانې به دې مقام کې انشاءالله مونږ غواړو مخکې به ځو دا غر پکې تاسو ته مخامخ ښکاري او دې ځای کې دا علامه هم تاسو ته ښکاري دغه بس عرفات غر دی او دا بره پې یو نشان دی او دا د رحمتونو ځای دی او رحمتونه پې نازلېږي ډېرې دعاګانې خپل ځان ته خپلو والدینو ته خپلو بچو ته وغواړئ او خپل مستقبل دپاره وغواړئ او خصوصا دنیا مو غواړئ ورسره ایمان وغواړئ خپل آخرت وغواړئ د خپل قبر رڼا وغواړئ دا په خولې باندې دا خبرې اسانې دي یقین وکئ د ټولو نه سخته شپه هغه شپه ده چې کله مونږ لاړ شو او خپل خپلوان هم پرېږدي او ګوره مونږ چې د کور نه وباسي څه وایي وایي هغه رور ته یې اواز کوي پلار ته یې اواز کوي ماما ته یې اواز کوي او په څلور قسم د کور نه رابار کړي او تورو تیارو کې هم کېدي دلته دا به رڼا وړو دا د الله تعالی رحمت دی او جبل رحمت تعالی راوستي دا دعا غواړي چې الله قبر راته د خوشحالو کړي دعاګانې به کوو که نه اجتماعي دعا وکړئ اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار یا الله زموږ دا مشران راغلي دي په عمرونو کې برکتونه واچوي دا عبادتونه ټولو ملګرو قبول کړي توبې هم وستي الله رانه قبول کړي دعاګانې هم قبول کړي او یا الله د حج په موقع باندې انده کال مونږ دلته راولي یا الله دا دعا زموږ قبول کړي د والدینو سره هم راولي د ښځو سره هم راولي د خویندو سره هم راولي د بچو سره هم راولي یا ټول راولي او ټولو د عمل قبول کړي او یا الله دا مبارک ساعتونه زموږ دپاره د قبر د نجات او د قبر د رڼا ذریعه وګرځي قبر کې د خوشحالو ذریعه وګرځي د جنت ته د تلو ذریعه وګرځي د جهنم نه د پناه ذریعه وګرځي اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار